بسم الله الرحمن الرحیم نن زم سره په استودیو کې محمد طارق موجود دی هغه وستا سره خپل تعارف وکي. بسم الله الرحمن الرحیم سید محمد طارق مینوم دی او د تحریک مهنت د یو ضلع جرنل سیکرټری یم او د جمعیت اسلامي پاکستان رکن یم. اوس چې فلسطین کې کم صورتحال دی په هغې باندې تاسو لږ رڼا واچوئ. ډېره اهمه پوښتنه مو وکړه په دې وخت کې په غزه کې په فلسطین کې ډېر غټ ظلم او بربریت روان دی چې عالمي دهشتګردي روانه ده. ماشومان زنانه په بې دردۍ سره قتلېږي او د افسوس خبره دا ده چې ټوله دنیا بلکې خاص کر 57 اسلامي ملکونه چې کم دي هغه په دې خبره خاموش دي. زه ډېر زیات زموږ ته په دې خبره تکلیف دی او غم دی چې زموږ د امت مسلمان نوجوانان په دې ټایم کې په لو لاو کې د پی ایس ایل په نوم یا نور داسې څه بدنظمیانې روانې دي چې په هغې کې اخته کړي دي او د غزه او د دغې ظلم او د دغې بربریت هیڅ قسم څه خبره نه کیږي. او بل دا ده چې زمونږ میډیا همدومره غلام میډیا ده چې یو چینل دا جرأت نشي کولی چې هغه په میډیا دا خبره وکړي. بیګانې شپې رپورټ دی چې اووه ماشومانان دا دولګي نه مړه دي. هلته ماشومان واښه خوري چارې خوري. اوس د پاکستان حکمران بې حیثه دی بې زمیره دی. زما مشینري زما وسایل زما پوج زما ایټم د کومې خبرې محتاج دی چې په دې ټایم کې هغوی د فلسطین او د غزه د مسلمانانو مدد نه کوي په دې څه حالات کې. دا خلک به ورځ په قیامت جناب محمد رسول الله ته څنګه منامخ کیږي په کمو سترګو په کم مخ په منامخ کیږي چې هلته چې کم ظلم او بربریت روان دی. نو مونږ خو د حکمرانانو مطالبه ځکه نشو کولی چې بې حیثه دي بلکې د نوجوانانو هم دا مطالبه ده چې څومره نوجوانان دي د پاکستان 15 کلو نوجوانان دي. لہذا هر سړی دې دا مطالبه وکړي په سوشل میډیا باندې په ټویټر باندې چې بای مونږ تله غواړو غزا ته مونږ هغه خلکو ته علاج کول غواړو په خپله خرچه مونږ ته دې سفارتي لار میلاو شي. یسل چې کوم اوس شروع دی هغې کې پی ایف سي چې کوم دی نو هغې سپانسر کړی دی د هغې په باره کې تاسو څه رایې ده؟ مونږ خو د کیل کود خلاف نه یو ځکه زه په خپله نوجوان یم او نوجوانانو ته مونږ غواړو چې دغه شان د ګراوند میدانونه آباد وي کیل وي روزګار وي ځکه چې دا نه نو بیا به مطلب ګن کلچري ډرګس کلچر وي. خو اوس خبره دا ده چې مطلب یهودیان او د اسرائیلو خلاف مطلب هغوی راضي او کی ایف سي په نوم باندې مطلب زمونږ پی ایس ایل سپانسر کوي. او بیا بله غټه د بې شرمۍ او د بې حیثۍ خبره دا ده چې په هغه پی ایس ایل کې کراوډ د پی ایس ایل کې کراوډ چې دی نو د فلسطین جنډه یا بینر نشي وړی پابندي ده پي. نو زه ټولو نوجوانانو ته یم چې پی ایس ایل نه بالکل فوري طور بایکاټ وکړي او د فلسطین د مسلمانانو سره مطلب په دې خبره کې ودرېږئ او د دې نه بالکل بایکاټ وکړئ چې دا پی ایس ایل مکمل فلاپ شي.